بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د بایوانرجیټکس څلورم ټاپک دی چې هغې ته موږ فوټوسنتھیټک پیګمنټ ویلی شو. فوټوسنتھیټک پیګمنټس موږ څه ته وایو؟ هغې ډیفینیشن راځو. د سبسټانس هغه سبسټانس یا هغه پیګمنټ دیټ ابزوربس ډیفرنٹ ویولنت اف سولر ریډیشن چې کله زموږ سره د نور نه چې کومه ریډیشن راځي دې ته موږ سولر ریډیشن ویلی شو. په دې کې ویولنت دا څه پکې غټ ویولنت والی، څه پکې سمال ویولنت والی، نو ډیفرنٹ ویولنت والی او دې ته موږ ویلی شو ډیفرنٹ ویولنت والا چې دا څه کوي ابزارب کی. نو چې دا ابزارب کی نو د څه دپاره ابزارب کوي چې فوټوسنتھیسس ریاکشن وشي. د څه دپاره؟ د فوټوسنتھیسس ریاکشن دپاره. نو دې ته موږ فوټوسنتھیټک پیګمنټس ویلی شو. د دې بیا زموږ سره دوه ټایپس دي. There are two types of photosynthetic pigment. یو ته موږ کلوروفیل ویلی شو، بل ته موږ کیروټینایډز ویلی شو. پوه شو؟ سو پر روانه ویډیو کې موږ کلوروفیل وایو انشاءالله او بیا به کیروټینایډ دا په ډیټیل سره وایو. لوکیشن وز د دې فوټوسنتھیټک پیګمنټ کومه دی؟ لوکیشن یې دی په یوکریاټس کې چې کومه وایي چېرې په هغې کې زموږ سره ټرو نیوکلیس وي. موږ یوکریاټس او پروکریاټس ډفرنس څنګه کوو؟ هغه ارګانیزم چې په هغې کې زموږ سره ټرو نیوکلیس وي نو هغې ته موږ یوکریاټس ویلی شو، او هغه ارګانیزم چې په هغې کې زموږ سره ټرو نیوکلیس نه وي هغه ته موږ پروکریاټس ویلی شو. نو په یوکریاټس کې فوټوسنتھیټک پیګمنټ دا لوکیټ دی، دا پروت دی، دا آباد دی په څه کې؟ په کلوروپلاست کې. نو ستاسو په دې فرسټ ایئر بک کې دې ویډیو کې موږ د فوټوسنتھیټک پیګمنټ ډیفینیشن وکړو، بیا به روان ویډیو کې انشاءالله فوټوسنتھیټک پیګمنټ وایو، هغه کلوروفیل او کیروټینایډ به وي. خو په دې کې زموږ سره کلوروپلاست ورکړی دی. نو کلوروپلاست په دې ویډیو کې موږ کلوروپلاست وایو. کلوروپلاست دا څه شی دی؟ دا زموږ سره یو ارګانیل ده. څه ده؟ یو ارګانیل ده چې دا زموږ سره کانسسټ په څه باندې؟ او دا زموږ سره په لیف کې ګوره کلوروپلاست دی په لیف په میزوفیل سیل کې دا زموږ سره کانسسټ په درې کمپوننټس باندې. یو ته موږ انویلپ ویلی شو. انویلپ نمبر 1 دا زموږ سره ډبل ممبرین سټرکچر دی. انویلپ سره ډبل ممبرین سټرکچر دا انویلپ دی ولې دا ډبل ممبرین دی. یو ته انر ممبرین ویلی شو، بل ته موږ دا زموږ سره انر ممبرین دی، انر ممبرین، او دا زموږ سره اوټر ممبرین دی. پوه شو؟ دا انویلپ شو، دا زموږ سره ټوټل ممبرین. پوه شو؟ that encloses stroma and grana. دی ډبل ممبرین چې کومه دا انویلپ دی stroma او grana دا انکلوز کړي دي. د دې د سری د دې په دې پروټیکشن یې کړی دی، دا انکلوز شوي دي د انویلپ په انویلپ په وجه باندې. اوس ګوره دا زموږ سره سټروما ده، دا سنټرل دننه ایریا دې ته موږ سټروما ویلی شو. په دې کې بیا زموږ سره څه دي؟ په دې کې زموږ سره ګرینا دي، دا یو ګرینا دی، دا بل ګرینا ده، دا بل ګرینا ده. پوه شو؟ نو دې انویلپ څه دي؟ سټروما او ګرینا یې څه دي؟ دا انکلوز کړي دي. مطلب دا چې د دې دا په دې د سټروما او ګرینا چې کومه دي په دې کې څه شوي دي؟ په دې کې انکلوز شوي دي. ګرینا اوس راځو ګرینا له. ګرینا څه ته وایي؟ دا کنسسټ اف مینی فلیټنډ فلویډ فیل سیکس یا ډسک. ګرینا چې کومه ده که نه دا زموږ سره یوه ګرینا ده. اوس ګورئ دا زموږ سره دې ته موږ ګرینا ویلی شو، دې ته موږ څه ویلی شو؟ ګرینا ورته ویلی شو. ګرینا باندې څه دي؟ کنسسټ اف مینی فلیټنډ. فلیټنډ څه ته ویلی شي؟ دا دې ته موږ فلیټنډ ویلی شو. پوه شو؟ او فلویډ فیلډ چې فلویډ په دې کې دننه فلویډ وي که نه څه دی؟ فلویډ وي یا فلویډ فیلډ سیکس یا ډسک، یا دا د سیکس په شانتي یا ډسک په شانتي. پوه شو؟ نو ګوره یو سیکس بل سیکس یا یو ډسک بل سیکس دا کمباین شوي دي او دې موږ سره ګرینا جوړه کړله. او د یو ته پکې موږ څه ویلی شو؟ تایلاکایډ ویلی شو. د یو ته پکې موږ تایلاکایډ ویلی شو. نو دې ته اوس موږ تایلاکایډ ویلی شو. کلوروفیل اینڈ کیروټینایډ په دې کې زموږ سره څه وي؟ په دې کې تایلاکایډ کې دننه دا اوس یو تایلاکایډ دی. فار ایگزامپل دا په دې کې زموږ سره دا ډبل ممبرین دی. اصل کې دا داسې ها دا ډبل ممبرین دی. پوه شو؟ نو دې په دې ممبرین کې زموږ سره څه وي؟ فوټوسنتھیټک پیګمنټ وي او هغې ته موږ کلوروفیل او کیروټینایډ ویلی شو. دا پریزنټ ان ممبرین اف تایلاکایډ دا څه دي؟ دا فوټوسنتھیټک پیګمنټ چې کوم دي دا کلوروفیل او کیروټینایډ دا د تایلاکایډ په دې ممبرین کې پریزنټ دي
او د تایلیکایډ ممبرین دا ډبل ممبرین دی په دې کې زموږ سره لایټ ریاکشن کیږي دا ستاسو لپاره ام سی کیوز دی ها په تایلیکایډ ممبرین کې چې کومه ده په تایلیکایډ ممبرین کې زموږ سره سکیږي لایټ ریاکشن کیږي وای شو په دې کې زموږ سره لایټ ریاکشن ورته مالي کړی دی بل زموږ سره سټروما ده سټروما چې کومه ده دا زموږ سره لارج سنټرل سپیس دی دې سپیس ته د دننه چې کومه ده چې کومه ده د انویلپ کې انکلوز شوی دی دې ته مونږه سپیس ویل شو دا زموږ سره لارج سنټرل سپیس دی دا کنسیسټ اف مینی انزایمز په دې کې مینی انزایمز دي انزایمز پکې بالکل انزایمز پکې وای شو په دې کې زموږ سره لیپټس دي په دې کې زموږ سره نورشن دي کاربوهایډریټ کومي وای شو ها دا جیل لایک دا کنسیسټ دا بدی دا کنسیسټ بدی کې زموږ سره میټرکس دې زموږه میټرکس هم ویل شو میټرکس دې دنه دا زموږ سره په جیل لایک مټیریل باندې مشتمل ده کنسیسټ اف جیل لایک مټیریل جیل لایک پشانتی نو دې ته موږ میټرکس ویل شو په دې کې زموږ سره سکیږي په سټروما کې به زموږ سره ډارک ریاکشن کیږي وای شو په تایلیکایډ ممبرین کې زموږ سره سکیږي په دې کې زموږ سره لایټ ریاکشن کیږي او په دا کې په سټروما کې زموږ سره ډارک ریاکشن کیږي نو دا یاد ساتئ د ام سی کیو کې دا تاسو راغلی شي اوس دا یو چې پکې ده دې ته موږ ګرینا ویل شو او یو پلیټن سیګ لایک سټرکچر ته موږ تایلیکایډ ویل شو په دې کې بیا یو ګرینا بل ګرینا سره ملاو شوی دې ته موږ یا لیمیلا ویل شو یا سټرومل لیمیلا ویل شو یا انټر ګرینا ورته ویل شو نو دا زموږ سره یو شارټ لیکچر اباوت فوټوسنتھیټک پیګمنټ فوټوسنتھیټک پیګمنټ پر روانه ویډیو کې ان شاء الله موږ په ډیټیل باندې کلوروفیل کیروټینایډ وایو او دې کې دا کلوروپلاست ورکړل په دې بوک کې مې چې کوم څه دا کلوروپلاست تاسو ته وایم ان شاء الله امید دې چې په دې ټاپک په تاسو پوه شئ کوم څه نه پوه شئ نو زما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کړئ تھینکس